پر آزادو رسنیو محدودیتونو او له خبريالانو سره تاوتریخوالي د رسنیز فعالیت ساحه محدوده کړې ده. په تازه مورد کې د شمشاد خبريال او تصویر اخیستونکي د حکومتي ځواکونو لخوا په هغه سیمه کې وهل او رټل شوي دي چې غوښتلې د سیکانو پر مابد د تېرې ورځې برید د قربانیانو غړو سره خبرې وکړي. سره له دې چې د امنیت قومندانۍ ویاند لخوا زموږ همکارانو ته د پیښې ساحه کې د خبري پوښښ ډاډ ورکړل شوی، خو یاده سیمه کې له بد چلند او تاوتریخوالي سره مخ شوي دي. په ځای کې مونږ کوم مثلا نشته، خو خپل هغه یعنی هنود ولا وایي چې مونږ ته خبري اعلان ماره پرېږدي. تېره ورځ د افغان سیکانو په مرکز باندې برید وشو. زه د تعقیبي رپورټ لپاره دغه درمسال ته ورتلم. ما د کابل امنیه قومندانۍ ویان ته میسج پرېښی وی، هغه ما په جریان کې کړی چې دغه پیښې سیمې ته ځمه. کله چې پیښې سیمې ته ځو هلته موږ هغه د مسؤول طالب چارواکي نه اجازه اخلو او بالاخره خپل کار ته ادامه ورکوو. کله چې هغه طالب چارواکي چې موږ ته اجازه راکړي هغه دغه سیمې نه ځي، نو بیا نور د اسلامي امارت ځواکونه راځي او زما په کمربین باندې ګزار کوي، وهي ترپاټ باندې تله ته ورکوي، همدار د کمرې د ماتولو ګواښ ورته کوي. ما ته د طالب مسؤلینو لوري په عمل تسیمه کې د بد اخلاقۍ ډېرې زیاتې کنځلې کېږي چې دغه چلند ته په خواله رسنیو کې هم ګډو خبريالانو غبرګونونه ښودلي او له حکومت غوښتنه ده چې د وهلو او رټلو پر ځای د رسنیو او خبريالانو ملاتړ وکړي. د تاوتریخوالي او رټلو ګواښلو جریان مو د دویمې امنیتي حوزې مسؤلینو سره شریک کړ، خو هغوی یې د سیمه د څلورمې حوزې اړوندو بلله. په ما بین کې سرحدي صحابنیان یو طرف ته څلورمه او د بل طرف ته دوهمه حوزه ده. بر شرط باندې نجي مشرانو دا هدایت دي چې یو څوک له خبریال سره د شتې چلند وکړي، یا د غوپ کمره ورماته کې، یا د کمره باندې هغه وویني، او یا د غوته داسې الفاظ ووایي چې په غو کې د غو بې عزتي وشي. تاسې څلورمې حوزې ته مراجعه وکړي او که ترغه راده خواته یې له پرله پسې اړیکو ونه توانېدو چې د څلورمې حوزې امیر نظر راواخلو، خو د دغې حوزې اړوند یو امنیتي مسؤل په خپلو خبرو کې د خبرداري په شکل وویل چې د ساحې مسؤل قاري شعیب دی او تاسو هیڅ نشئ کولای. دا پیښو ته د خبري پوښښ ورکولو ساحه کې له افغان خبريالانو سره د تاوتریخوالي لومړۍ پیښه نه ده چې ترسره کیږي، بلکې له دې وړاندې هم د اسلامي امارت د ځواکونو لخوا خبريالان وهل شوي، رټل شوي او د ساتونو لپاره زنداني شوي هم دي، چې دغه وضعیت د رسنیو فعالیت ننګولی دی. ژورنالستانو په وړاندې تاوتریخوالی په هیڅ صورت نه منلو، ځکه چې دې سره د وینا ازادي، دغه راز اطلاعاتو ته لاسرسی چیلنج کیږي. د دې په څنګ کې نورو هیوادونو سره د حکومت د اړیکو په برخه کې هم منفي اغیزې لري، ځکه اسلامي امارت ته پکار دي چې خپلو منصوبینو ته په کلکه لارښوونه وکړي تر څو د ژورنالستانو سره سم چلند. سیمه کې له موږ سره خبرو کولو ته د افغان سیکانو حاضرېدو د امنیت قومندانۍ ویند هغه خبرې هم ناسمې ثابتوي چې امنیتي سرتیری د پیښې ساحه کې خبريالانو ته اجازه ورکوي، خو سیکانو ترې غوښتنه کړې چې رسنۍ دې نه ورپرېږدي. هغلته مونږ طرف نه کوم مشکل نشته، خو هغلته د اهل هنود ولا وایي چې مونږ ته خبريالان مار پرېږدي. هلته دوی شیان ګډوډ وو، نور زه خپل هم دغه ځای ته ورغلی یم. اهل هنود ولا ماته وایي چې هیڅوک به هم دلته نه را پرېږدي، ځینې خبريالان کوشش کوي زور وایي یا بل څه لري، نو هلته مجاهدین به هم ستړي کړي وي، نو ځکه به یې تاوتریخوالی ورسره کړی. د دور افغان د اندوانو سکانو دور ډارېدلې دي. اول یو پیښه شو جلال آباد کې ډارېدلې وو، بیا شور بازار کې پیښه شو، هغه نه وو ډارېدل. دا پرون چې دا پیښه شوې دا بیخي ډارېدلې دي، دور اعتبار نه لري. مخکې خو مونږه یو 50% امید وو چې مونږ افغانستان کې پاتې شو، اوس 10% هم نشته. سره له دې چې د اسلامي امارت چارواکي په هره غونډه او کانفرنسونو کې د رسنیو په ملاتړ ټینګار لري او هغه ژمنې تازه کوي چې د اسلامي اصولو او ملي ګټو ته د ژمنو رسنیو ملاتړ او همکاري کوي، خو خبريالان او د رسنیو ملاتړې بنسټونه نیوکه لري چې دغه ژمنې نه دي عملي شوي. وقته د اسلامي امارت له رسیدو وروسته په 11 میاشتو کې د محدودیتونو او اقتصادي ستونزو له کبله سلګونه تصویري، غږیزې، چاپي او نورې رسنۍ تړل شوي او شاوخوا سلګونه خبريالان او زرګونه تنه د رسنیو نور کارکونکي بې دندې شوي دي، چې ځینې د فقر او بېوزلۍ له امله درانه کارونو ته اړ شوي دي.